د پښتو وایس نیوز چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشئ وخت مو په خیر ښه راغلاست نن ورځې مهم خبر ته په سر کې یادونه کې که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی د تازه او مهم خبرو لپاره در سره پښتو وایس نیوز چینل سبسکرایب کړئ. افغانستان کې د اوسنیو ننګونو لپاره د مخکني ولسمشر اشرف غني نسخه. د افغانستان مخکنی ولسمشر اشرف غني په یو غږیز پیغام کې ملي اجماع او سیمه ییزه همکاري په هیواد کې د اوسنیو ننګونو یوازینی حل لار ګڼي. مخکنی ولسمشر محمد اشرف غني په خپل پیغام کې یو ځل بیا له اوسني وضعیته د هیواد د وتلو لپاره خپلې حل لارې وړاندیز کړي دي. اشرف غني د افغانستان نه د وتلو وروسته کابل د اسلامي امارت لاسته ولوېد. مخکنی ولسمشر محمد اشرف غني وایي له ملي اجماع او د یو بل منل یوازینی حل لار ده. د سیمه ییزو همکاریو پرته زموږ راتلونکی ستونزمن دی، ځکه سیمې دي چې سره یوځای انکشاف کوي او په سیمه ییزو شرایطو کې له چاودنې او ځانمرګي مخنیوی کیدی شي. ښاغلي غني د خلکو اقتصادي وضعیت اندېښنمونکی ګڼي او وایي چې د نړیوالو مرستو د جذب لپاره طرحه لري. د ده په باور اوسمهال 50 سلنه هیوادوال غواړي چې هیواد پرېږدي. ښاغلي غني وویل له هغې جګړې سره چې اوس یې په اروپا کې لمبې پورته شوي دي له نورې نړۍ سره مرستې کمیږي او هغه اقتصادي ناورین چې نن ښایي له ډېرې پراخې کچې سره په ټوله نړۍ کې بیا ځلې ژوندی شوی. څرګنده اړتیا ده چې موږ د ځان بسیاني او په خپلو پښو د درېدو لپاره واضح لار ولرو. اسلامي امارت تر اوسه د اشرف غني د څرګندونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو د چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د اشرف غني خبرې چندانې اغېز نه لري. د نړیوالو چارو شنونکی جاوید سنگدل څرګندوي چې ښاغلي غني په یوه ډول غواړي چې ځان د افغانستان د خلکو او نړیوالو ټولنې په وړاندې ځان سپین کړي او هڅه کوي چې طالبانو ته قناعت ورکړي چې بیرته هیواد ته راستون شي او په افغانستان کې د یوه ستر سیاسي په توګه حضور ولري. د سیاسي چارو شنونکی طارق فرهادي هم وویل اشرف غني له هغه درسونو خبرې کړي دي چې په خپله یې پرې عمل نه دی کړی. قدرمنو دوستان دا زموږ د نن ورځې چمتو کړې ویډیو. که تاسو د ویډیو په اړه کوم نظر لرئ موږ سره یې کومنټ کې شریک کړئ. تر بیا ښه وخت.